خپل شاګردانو سره خبره کول او په یونیورسيټي کې ما ورته چې تاسو را ته وایي چې دا امن یو مستقل حالت دی کا دی داسې دی چې مطلب بدامني یو مستقل حالت دی دا را ته وایي د انسانانو په ژوند کې. نو بیا یو شاګرد را ته وایي چې استاد صاحب تاسو خبره په خپله کلیر کړه، جواب مو په خپله وویل چې تاسو د بل حالت ته بدامني وایي، یعنی د امن غیر موجودگی تاسو ورته وایي. نو د دې مطلب دی د بدامني مستقل یو مستقل حالت نه دی انسانانو. نو چې نه دی موږ دا وایو چې د امن دپاره امن چا خراب کړی دی، څه حالاتو خراب کړی دی، څه عناصرو خراب کړی دی، څه ریاستونو خراب کړی دی، څه قومونو خراب کړی دی، چا خراب کړی دی، یا څه ادارو خراب کړی دی، چا خراب کړی دی. اسې امن مستقل شی دی. نو چې امن مستقل شی دی، خراب شوی دی، د دې مطلب دی بیرته ګټل دي، بیرته راوړل دي، بیرته قیمول دي واپس. نو که بیرته قیمو، د دې مطلب دا دی چې چا خراب کړی دی، خو به څه منصوبه جوړه کړې دي، څه منظم کوشش دی کړی. موږ به د دې بیرته قیمولو دپاره یو منظم کوشش کوو، یو طریقه، یو لار به اختیارو. دغه به د دې د امن پیژندګلي بیا د اختیار پیژندګلي سره دی. اختیار بیا موږ ګورو چې څه شی دی. زه په دې فیسبوک باندې ما یو پوسټر کتلی و، یو سړی وي غاړه تپړې اچولې، خودکشي کوي. نو په دې دوران کې یو بل سړی راشي، د وژلو کوشش کوي. نو هغه سړی دننه وتښتي، یو سړی لاس ونیسي او که تاسو وګورئ په دواړو صورتونو کې وژل دي، خپل ځان هم وژي او د بل سړی وژني. خو دی دا ځان وژلو دا اختیار د ځان سره ساتي، د بل ته یې نه ورکوي. نو تاسو که وګورئ چې د انسان د ژوند کولو، د خپل د ژوند د ټولو اخلاقیاتو تعین، او بیا په دې خاوره کې د دې ټول د ټول نظام جوړولو او د حکومت کولو، چا ته ووټ ورکول دي، چا سره کېناستل دي، چا سره اتحاد کول دي، چا سره نه دي کول، دا ټول اختیار د انسان سره د پیدایش سره دی. نو که چېرته دغه اختیار د چا سره نه و، د دې دا مطلب نه دی چې د ده سره اختیار پیدایشي نه دی. دا به چا دنې وړی وي، چا به انکار دنې کړی وي. نو د اختیار نه انکار کول دا جرم دی. نو چې جرم دی، د دې دپاره به چې چا دا اختیار دنې وړی وي د دې کس نه، نو د دې مطلب دا دی چې دا به یو قوت وي، یو منظم طریقه به وړی وي. نو د دې نه واپس د اختیار وړل، دا چې پیدایشي حق دی، دا اختیار واپس وړل، دا هم یو منظم جدوجهد غواړي، طریقه غواړي. نو دا طریقه او بیا موږ په پرون خبره کوله، موږ دا ټول شیان په یو بل سره تړو. که چېرته اختیار نه وي، امن نشي راتلی. موږ په خپله خاوره باندې امن نشو راوتلی. اوس تاسو په دې پاسونونو کې د دې بلکې د دې پارټۍ پوره یو سل کاله کوشش کې تاسو وکتل چې موږ په خپله خاوره امن غواړو. نو د خپله خاوره امن غواړو، څنګه غواړو؟ چې موږ خپله خاوره خپل اختیار. نو دغه دوه شیان ځان ته پوره پوره یو نظامونه دي، دوه نظامونه دي. نو موږ کوشش کوو چې نن په دې نننۍ موضوع کې دا چې ملګري راغلي دي دلته خبره کوي، ډاکټر صاحب راغلی دی، ډاکټر خرم حسین او ډاکټر حمدا صاحب، نو او د پارټي مشران هم دلته موجود دي، او دا چې خبره کوي دا دوه نظامونه به موږ سپړو، موږ به مخې ته کېدو. او دغه چې کوم دوه نظامونه دي او یو بل سره چې کوم تړلی دي، دا چې کله وسپړو بیا به موږ ګورو چې زموږ به لار څه ده. دا به موږ څېړو څنګه پېژندګري خو مو کړله، لکه څنګه د امن د پېژندګري دپاره یو کوشش پکار دی، همدغه شان ته د اختیار د پېژندګري دپاره کوشش پکار دی. او دا کوششونه دا سیاست بغیر وکړي. نو دوه طریقې دي د اختیار حاصلولو دپاره. زه اکثر خلکو ته وایمه، یو خو دا دی چې اختیار به پېژنې. زه په دې خاوره باندې په دې سوال کې اوسمه، په پښتونخوا کې اوسمه، زما اختیار څه دی؟ یو خو دا طریقه ده، اختیار حاصلولو، اختیار پېژندلي، اختیار پېژندلي په ذریعه سره به اختیار حاصلول. دومه طریقه څه ده؟ منظم سیاست، منظم کوشش کول. نو په دې دوه طریقه باندې موږ اختیار حاصلولی شو. نو چې یو ځل اختیار راشي، بیا زه پوهېږم چې ما ته په دې خاوره باندې اوسېدل څنګه دي.
زبد څنګه اوسمه زبد خپل ګوندی سره د انفرادي ژوند اجتماعي ژوند د ګور ژوند تنظیمي ژوند د نورو قومونو سره په ملګرتیا کې ژوند د نورو ملکونو سره ژوند دا به زه څنګه کوم په دې زه پوهېږم خو چې یو ځل زما خبره واري زما دغه اختیار زه واپس لاسته راوړم چې زه به د خلکو سره ژوند څنګه کومه د دې تعین په خپله وکړه دلته په دې ټوله خاوره چې څومره وسایل دي د دې وسایلو استعمال به زه څنګه کومه نورو خلکو ته به څنګه ورکومه د دې اختیار چې څو ځل زه ناسته کومه نو بیا د دې نه فایده اخیستلی شم نور دغه چې کومه ما بنیادي خبرې درته وکړې نو کوشش کوو په دې نامه سټډي سرکل کې دغه بنیادي خبره نور سپارو او داس نور چې کوم سپیکرز موجود دي.